بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه देखिए मेरी शायवाद नहीं कर ومعظم خلافياته مع الفرق الإسلامية خصوصا المعتزلة حذرهم الله تعالى لأنهم أول فرقة أسسوا قواعد الخلاف لما ورد به ظاهر السنة وجرى عليه جماعة الصحابة رضوان الله تعالى عليهم اجمعين في باب العقائد، وذلك لان رئيسهم واصل بن عطاء حضرهم الله اعتذر عن مجلس الحسن البصري رحمهم الله تعالى يقرر ان من ارتكب كبيرة ليس بمؤمن ولا كافر الى اخره الى اخره الى اخره. ومعظم خلافياته خبر تتروع شروط د صحابه او د تابعینو او د تبع تابعینو زمانه د خیر او د برکت زمانه او د خیر او د برکت په دې زمانه کې هیڅ تکلیف نه راغلی. عالمانو مو صحابه مو تابعینو مو تبع تابعینو مو هیڅ تکلیف او هیڅ مصیبت نه راغلی. دا ځان سره یاد ساتئ چې اوله فرقه د فرقو اسلامیو نه د خوارج دي د منتویل. دویمه فرقه د فرقو د اسلام نه چې خطرناکه فرقه راغلي و د شیعان دي. دا خلاف د خوارجو راپاسېدلي. خوارجو چې کله د حضرت علي صاحب تکفیر وکړو او د معاویه صاحب نو د شیعانو بدن ته مخکې شیعه نه وي، شیعان علي. شیعان علي په معنی د ملګري د علي. تاسو د علي صاحب خلاف چلې کوم موږ د علي صاحب ملګري راغلي نو شیعان علي په نوم سره ډله راووت. د شیعان علي په مقابله کې د هغوی اتحاد او د خوارجو اتحاد چې کله راغی چې هغوی تکفیر د مسلمانانو وکړ نو یو بله ډله راووته چې هغه ډېره دا مخکې چې کومې ډلې وې دا خوارج داسې ډله راغلې چې د دوی د مذهب او د دوی د افکار او د اعتقاداتو څه قواعد هم نشته، څه عقاید هم نشته، څه کتابونه هم نشته. د دې په مقابله کې دلته مې وختي چاته وي چې فرای نه ښکار د دې په مقابله کې معتزله راووته او د معتزله امامان او ائمه چې کله راووتل نو هغوی خپل مذهب له اصول جوړ کړل. هغوی خپل غلطې فرقې له اصول جوړ کړو. اوس ته چې څوک شو ناکار اصل په اصولو کې دا راغلی چې کله مقابله د عقل او د نقل راشي، یعنې مقابله د عقل او د نص راشي نو موږ به په عقل باندې عمل کوو او په نص یعنې په قرآن او په حدیث به عمل نه کوو. دا داسې خطرناک اصل دی، دا داسې کفري قانون دی چې دا د ټولو معتزلو د کفریاتو جړ راغلی زه به کوم انشاءالله. ومعظم خلافیاته او لوی خلافیات مع الفرق الاسلامیه د فرقو اسلامیو نه. هلکه دا فرقې اسلامیې دي. معتزله فرقه اسلامیه ده، شیعه فرقه اسلامیه ده، جهمیه فرقه اسلامیه ده چې ته دې ته فرقه الاسلامیه وایې. ظاهره کې په نوم د مسلمان لګېدلی دی. پرې پوهېږې که قادیاني ته چې په یورپ کې خلک لاړ شي نوم یې احمد علي وي، نوم یې محمد علي وي، خلک ورته وایي یو آر مسلم یس آی مسلم. ځان ته مسلمان وایي، شیعه ځان ته مسلمان وایي. دا پرېږده اسرائیلیان چې د الوهیت ګندترینه فرقه راغلې ده. اسماعیلیان نوم ځان سره یاد ساتئ. بوهرا اسماعیلیان دا ټول داسې فرقې دي چې نوم یې د مسلمانانو دی. دا په ظاهره کې په مسلمانانو کې شمارل کېږي. نور اتحادات یې څوک دي نو اسماعیلي یا بوهرا یا غالي شیعان یا قادیانان نوم یې د مسلمان دی، ځان ته مسلمان وي. فرقه الاسلامیه ځان ته مسلمان وي، نور مسلمانان نه دي راغلي. خصوصا المعتزله، خاص کر معتزله. وروسته به راځي چې معتزله ته معتزله ولې وایي. هلکه خیال کوئ وی لانهم اول فرقه اسسوا قواعد الخلاف. دا اوله هغه فرقه راغلې ده چې دوی قواعد د اختلاف او د مذهب جوړ کړل. زما په لاس کې دا کتابونه دا ټول راغلي د خپل وس مناسب سره. اوس را روان دي د معتزله مواد نن سبا را روان دي. خو د معتزله په غټو غټو امامانو کې جاهز، جبایی، ابو هاشم العلاف، فضیل، زمخشري او د دوی د معتزله او د افکارو امام چې د دوی فکر یې برابر کړی دی قاضي عبدالجبار الاسدآبادي. څوک؟ قاضي عبدالجبار کعبي جوشمي نومونه یاد ساتئ. کعبي، جوشمي، بلخي، دا ټول ابن ابي الحديد دا ټول معتزله دي. د دوی په کتابونو کې د قدیم معتزله کتاب المقالات، عيون المسائل و جوابات
دې ته مونږ د محمود بلخي کتاب دی ځان سره یاد ساتو. د معتزله په کتابونو کې زوړ کتاب چې د دوی قبول الاخبار ومعرفة الرجال دا د کعبي کتاب دی ځان سره یاد ساتو. د معتزله په قدیمو کتابونو کې څو څپول زنیم قادر شوی چې اقرار قرب باسه فضل الاعتزال نو تاسو څنګه د معتزله فضل لکه څنګه چې موږ فضل اهل السنه والجماعه فضل اهل السنه والجماعه فضل الاعتزال وطبقات المعتزله د ابو قاسم بلخي د قاضي عبد الجبار او د جوشمي وګوره دا څه شي جوشمي دا قشان چې د قاضي عبد الجبار په ناشنا ترینو د علومو د کتاب خبرکین ایمان نه ده موږ په حق بیانونه ورسو دا څه شو چې بس سم جاهلانو او دا قسم پیدل خدای دا چې عالمان خلق الشهران مغني في ابواب التوحيد والعدل فقنر جلدك ينزل لك كتاب المغني ده قاضي عبد الجبار تفسير ده قاضي عبد الشريف وصول 5 ده قاضي عبد الجبار التقرطان مقالات ابن قلاب مقالات جبير الوقت شر نحج البلاغه دا ټول هغه کتابونه راغلي چې د قواعد د معتزله او بنادي سمي قواعد د معتزله او د دوی په قاعده کې اولنې قاعده سره شرع نحج البلاغه لیکلي دي کړه شرع نحج البلاغه لیکلي اوله قاعده زموږ د مذهب دا ده چې کله اختلاف په مابین د عقل او د نقل کې نه راشي عقل دی یو خبره کوي او قران او حديث بل خبره کوي نو اعتبار ان عقل لوي عقل لبنوي بس دا قاعده ده العقل حاكم على النقل العقل حاكم عقل حاكم د نقل مناصري کوم شي چې خلاف العقل وي او موږ نه نو خلاف العقل څه شي تاسو هم دا اتیا د خپل تخلل ویلي معجزه خلاف العقل دي کرامت خلاف العقل دي د عذاب القبر خلاف العقل دي معراج خلاف العقل دي سوچ کوي ها جسر د سراج د سراج پیدا نه کړ سراج پیدا نه کړ الله په پښتو کې پولیس سراج خلاف العقل دي او د هغه خپلوانو خبره او د یختن لري دي او د مون پوس دي او د تیر دي نو میا په دې پکې والا ولا تسويق زي هو غريب بكواله اخو بخور كده سيجاره دي انه كده باندې بس دا عقل دا څه شي عقل نو عقل حاکم دی په چا باندې په عقل دا مؤذن اصول الكفر راغلي چې عقل راشي اعتبار په عقل دی نقل بنوي نو اساس او دوی کی خودل لانهم اول فرقه زګبي اوله فرقه راغلي د اساس قواعد الخلاف چې دوی قاعده خلاف داخلي سره خلاف او دوه معنی سره قاعده جوړ کړی د خلاف مراد مناظره خلاف مراد اختلافات لپاره د مناظرات لپاره د خپل حق قاعده جوړ کړي یا اساس قواعد الخلاف السنه دوی قاعده جوړ کړي خلاف د قران او د سنت خلاف د سو معروف او په عبارت روان دي خلاف لما ورد به ذاکر السنه ظاهر د سنت او ظاهر د قران په کوم باندې روانو ردی خلاف قاعده جوړ کړي لکه د دې خلاف قاعدونه مناصري الک الله کې به توحید دي د قاعده راځه الله مونږ د توحید قائل د دوی یو اصل دی پنځه اصول دي دوی ښا یو اصل اصول کې توحید دي خو توحید دوی څه ته ناشنا خبره مو په توحید دي ته وی چې الله واحد دی دوی توحید دي ته وی چې دا الله صفات نشته کله الله سره د صفات واغستل دا صفات په هم واجب دي قدیم نو چې څنګه الله واجب دی او قدیم دي نو صفات په واجب او قدیم دي او په واجب او قدیم ثاني باندې خپل کفر راغلي او شرک راغلي کفر نه شرک دي نو ته مشرک شې توحید دار چې ته د الله د صفاتونو انکار کوي دا ما په خبرو پیږي توحید اته چې څه ته ویل کېږي دا الله ذات پاک او چې ترونه ویل دا الله د سره د صفات واغستل نو څنګه چې الله واجب او قدیم دي نو صفات په واجب او قدیم دي نو چې صفات واجب شو قدیم شو نو واجب او قدم باندې خپل څه شرک دي ته په شرک مبتلا شي نو دوی توحید نو واغستل او نفي د صفات وکړه نو ویل چې واغ د توحید او نفي د صفات تعالی وکړه نو چې نفي د صفات او ظاهر سنت قرآن په قریب باندې ورود کړی چې الله تعالی صفات شته کنه الله علیم دی سمیع دی حی دی بصیر دی حاکم دی قادر دی قوی دی دا صفات شته او چې لما ورد علیه السنه دا دي چې صفات شته دوی د دې لپاره یو قاعده جوړه کړې چې توحید دې چې الله تعالی له صفات رب بګې یې په خپل کیفیت سره راوځي کما نو دوی قواعد جوړ کړل ما ورد علیه السنه
وجرى عليه جماعة الصحابة او په دې باندې تل کړی دي جماعت الصحابه ولي په ظاهر السنه باندې په ټول امت کې ټول نزيات ټول خلک د صحابه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دي دا کدا خبره کې دي چې د سنت باندې پیښه صحابي په سنت کې شي پیښه دا خبره کې دي چې د سنت باندې د الله د پیغمبر په یو حدیث باندې پیښه او صحابه د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث نه پیدل وایا دا کې دي دا خدا سے خبره ده چې تر ولګي دي ډاکټر ته په ډاکټر نه پیږي په ډاکټر نه پیږي او وی د مجلس رسول الله صلی الله علیه وسلم خلک دي او د خپل اصطلاح به د ناس په پاسه خلک دي یو کلام دی او یو کیفیت الکلام دی کلام هر څوک نقل کوي شي کیفیت الکلام بس صرف صاحب المجلس نقل کوي سنم دي نواز راشه کې راشه به راشه بهانه راشه تریوان راشه مو حاجی نواز راشه به راشه بهانه راشه تریوان کې راشه مو دا راشه یو کیفیت لري دا بل راشه بل کیفیت لري دا په دې باندې چې اوس څه خبرې کوم او پاسو ناشتي او زما د دې کیفیت د تعصرات د وجه نه ذاتري وانه الفاظ وته یو شی ښکاري هاذا صاحب المجلس درادري وانه یو شان ښکاري صحابه ولې اعتبار په دین کې نه راغلي د صاحب المقال کیفیت نقل کړي صحابه ولې اعتبار په دین کې راغلي او وی کیفیت رسول الله صلی الله علیه وسلم الفاظ هم نقل کړي چې دا نشره محبت دي او دا نشره د نفرت دي او دا نشره او د نفرت دي او د محبت نه لري ذکر دي له اعتبار شته وجرى عليه جماعة الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين في باب العقائد وباب ولذلك لأن إلى آخره ما تستوي ده من آخر ده جنجالات وزي سرعة غير بصرة أو ده من التويل الكميني اللي لما كلنا سريات ساته الفقه فقه الكوفية والقرة قرة الكوفية والزهد زهد البصرية سمعني سلف وبصري الفقه فقه الكوفية ورابط فقه ما بعد برا هو الزهد زهد البصرية پیران با بصره کې راغلي دو پیران په بصره کې ها په کوفه کې فقها راغلي او په بصره کې پیران به څو کوای کنه حسن بصری او تشریین څخه کنه دا ټول سلسله چشتیه قادریه سهروردیه دا ټول څه تر باندې دي دا حسن بصری څخه حسن بصری دی او دا حسن بصری په مقابله کې بل پیر سره راغلی او یو پیر د بل پیر سره نه لګي بل پیر راغلی دا غنو سره راغلی و حسن ابن سیرین چې ډېر راغلی دی او بل په ما تاسو ته ویلي ورونه راغلی او د حسن بصری زوی وفات شو زوی چې حسن بصری وفات شو د اعتکاف کې نشو وته چې نشو وته نو چې ویواله دې دا په دې باندې بګور شو کوم نه کې بغیر دا ابن سیرین دا په دې باندې په جنازې مون شوک نه کوي مګر ابن سیرین په زمانه د په جنازه باندې مکه کیږي یعنی اختلاف په څه په یو بل ځای کې په دا حسن بصری ډېر لوی عالم راغلی او د دوی او شاګرد واصل ابن عطا په اسی کې پیدا شوی دی او په 131 کې وفات شوی دی څه کې اسی کې پیدا شوی دی بینه د امام حنیفه رحمه الله راغلی او په 131 کې مړ شوی دی د امام حنیفه تقریبا شل کاله مخکې وفات مړ شوی دی خو پات شوی په راغلی وفات شوی وته نه بعد خلکو ته شهید نه وي بعد خلکو ته شهید دي تبع کافر کې یاد ساته ابا کې ایمان مو بعد خلکو ته شهید نه وي په وته شهید وي او استغفار دی ولا دعا دی ولا ان شاء الله امید وکړي ته به ایمان ته خلاصې کې خبر کې ایمان مو په دې باندې نو خبره نشو کوله واصل ابن عطا دا شاګرد د حسن بصری په کیو دی او دا شناس حسن بصری شه واصل ابن عطا ورته یې سبب مبارکه ابو الفاسي ایران داسې خبرې کتاب د پیرې مولوی چل دی مفهوم ته مستقوي د پیرې مولوی چل دی او طائفي دي ځکه نمونه وناله د درس کې د پیرې مولوی چل د غیلې ځکه اگر چې کار چې ذات دی بنديان ویني درسونه به راغلي او چې ځان ته دی بنديان نه وي نو تبه مې سره نه لګي نفرت پکې نه راځي او تبه مې سره نه لګي نفرت پکې نه راځي ها ولکه تبه په باندې دې سره چې موږ دی بنديان یو 10 بڑا دی بنديان او ځان په چپا دی بنديان نو کوم ځان ته دی بنديان نه کنه نو بیا به ډېر کوم خو د پیرې چل دا طایفې دي چې نو دا د پیرې چل د هغه طایفې دي چې راشه چې زیاده پیر سره راکا بڑا چې زیاده
لاس دې راکړه دا بدرنګ لاس ګلاب غوندې لاس کې دې لاس کېښود نو چې ملاوېږي د پیر صاحب سره روژې د پیر صاحب سره دې څپلۍ ښکلې د خپلو پیرانو ما په دې سترګو لیدلي دي څپلۍ ښکلې ده څپلۍ ښکلې د خپلو پیرانو څپلۍ پرېږده لا چې پیر صاحب په ګاډي کې ناست وي په هغه ګاډي باندې ګوتې وهي په دې سینه یې راکاږي پیر یې دې ته وایي دا د یاد څه ده دا د څه لپاره کېږي د پیر صاحب په اړه کې فیض دی چې الله او دغې وجې نه د هغوی پیري ټیک ده پیري یې دې ته وي نو د یو طریقه د پیرۍ به د چا نه زده کېده د دغې طایفې نه مې زده کېده خو کاش چې ځان ته یې ټک په جکه دیوبندیان وایي چې بس ټول دیوبندیان دي یاره که دوی ځان ته دیوبندیان وایي که نه او د دوی ترقي نه ورنوي شنوي دوی هسې په سادهتوب کې مبتلا دي چې ځان ته دیوبندیان نه وي چې ځان ته چک په جکه دیوبندیان وایي که نه او مشرانو سره نه ناست یم هغوی به ځان ته دیوبندیان داسې نه وي چې موږ دیوبندیان یو په ټول کتابونه یې دا ډېر دي هدایت الطالبین حضرت طالبي رحمه الله حضرت ګلبودي رحمه الله نو د پیرۍ چل د دغې طایفې نه زده کړې خو کاش چې ځان ته دیوبندیان وایي ښه خبره مې دا کوله پیر صاحب مبارک دا مبارک پسې مې د بل حضرت مفتي صاحب نه شاته روان وم شاته په معنا د دې سره ما ورته شا کوله نو ما ته ویل دا ته څه کوې پیر صاحب مې د خپل کار ما به حضرت مفتي صاحب مفتي فرید صاحب ته مفتي فرید صاحب نه وي ما به ورته صاحب مبارک وي نو ما ته ویل دا مبارک پکې ته څه نه وي دا خو د مانکیخیلو طریقه راغلې ده پېژې کې د مانکیخیلو طریقه ده په ډاډه خیلو طریقه راغلې ده خو زه به تا ته مبارک وایم دا ولې دا دې په اړه زه به تا ته مبارک وایم مقصد مې څه دی د خبرې سوچ واخله مقصد مې د خبرې دا دی واصل بن عطا حسن بصري ته صاحب مبارک نه وي خو دا د پیرۍ طریقه ده نو وي صاحب مبارک وي ښه وي دا سړی چې کله ګناهګار وي او صاحب الکبیره وي او دی کله مړ شو نو چې مړ شو نو دی څه دی نو اوله کې ورته حسن بصري منافق دی اگر چې د دې قول نه حضرت حسن بصري صاحب رجوع کړی دا یاد ساتئ موږ یې ثابتوو چې حسن بصري صاحب د صاحب الکبیرې قول په نفاق سره اول کړی کاش چې دا کتاب مطلب ته د دې نه زیات په تحقیق ویلو په وخت را سره نشته چې ما نن فکس یو ګنټه را کړی وو تاسو به ما په تحقیقات او په عجایب او غرایبو د کړي وې دا زما فن دی زه د دې فن امام یم دا یاد ساتئ زه د علم الکلام امام یم یو زما بل ملګري په علم الکلام باندې ټول کېږي یو څه امام یم دا یاد ساتئ خبره مې په حق خو هم لږ را کړې خبره مې دا کوله چې امام حسن بصري ورته په اوله کې نه وویل چې دا منافق دی خو دا د ثابتولو شم د طبقاتو الحمدلله چې حسن بصري صاحب د دې قول نه رجوع کړی ده د نفاق د قول نه رجوع کړی ده نو چې د نفاق د قول نه رجوع کړی ده اگر چې د دې وایي چې دا منافق دی نو دی داسې یو طرف ته کېناست ویې چې دا منافق شو نو دا به جهنم ته ځي او دا به جهنم ته ځي او که چېرته دا جهنم ته لاړ توبه نه وکړې نو دی به واپس راځي او دی به واپس نه راځي ځان سره د دې خپل کلام تکرار او د هغه کلام تکرار شروع کړو خو چې دا کلام خپل کو د حسن بصري صاحب جواب یې کو د خپل اعتراضات کو دی چې کله ګردانو نو یو ځای کې کېناست نو چې کله کېناست نو سال چې راغی نو درس لرانغې نو مقته دی کېناستو نو د میخې یار سنډاوي څه شي میخې یار سنډاوي خامخا په پاکستان کې اوس د جالب ورته که نه څوک به پسې خامخا ملګري کېږي نو چې ځان له هغه یو طرف ته درس شروع کړو یو درې څلور جراثیم والو وایرس والو خارښتیانو سره نور هم کېناستل او ځان له یو درس شروع کړو چې درس یې شروع کړو نو امام حسن بصري وایي رجل اعتزل ادنى دا څنګه چل شوی دی دې سړي خو زموږ نه اعتزال کړی دی پرې پوهېږې یا به دوی په خپله ځان ته معتزل وي نحن معتزلون عن الباطل معتزلان یو دا نه دی چې بس صرف د دې د وجې نه چې اعتزل ادنى حسن بصري څلور نور وجوهات دي په دې معتزل حسن الواصل ابن مطلب ځان ته خپله وي نحن معتزلون عن الباطل موږ د باطل نه ځان ساتلي او حق طرف ته راغلي وو پرې پوهېږې یا حسن بصري ورته وایي چې دوی زموږ نه اعتزال کړی اعتزال په معنی د دې سره چې دوی زموږ له ډنګ نه ورخوا شوي دي وذلك لأن رئیسهم واصل ابن عطا او دا ځکه چې د دوی رئیس واصل ابن عطا چې پیدا شوی په 80 کې او مړ شوی په 131 کې اعتزل عن مجلس الحسن البصري دوی اعتزال کړی ځان یې ساتلی و د مجلس حسن بصري رحمه الله تعالی یو فرمایلو مذهب یې دا د دې خبرې تقریر او تایید کړو ان من ارتكب الكبيره ليس بمؤمن ولا كافر بېشکه هغه سړی چې څوک کبیره کوي نه کافر دی نه مؤمن دی دې کې درې رایې دي رسو را روان دي اجمالا نه وي یو رایې د خوارجو خوارج وایي چې صاحب الکبیره کافر دی زمونږ رایې دا ده د اهلسنت چې صاحب الکبیره کافر دی او دا دې رایې دا ده د معتزله رایې دا ده چې دا نه مؤمن دی او نه کافر دی
دوی په خپل اصطلاح کې منزله بین المنزلتين وایي سمې وي دي یو رأی د چا د خوارج رأی دا چې صاحب الكبير علیه سبي مؤمن صاحب الكبير مؤمن دی دویم رأی زموږ د اهل سنت والجماعت زموږ د رأی د اهل سنت والجماعت دا چې مؤمن دی ناقص مؤمن دی خو مؤمن دی ته به باندې د اطلاق ته کافر نشي کولی وی چې کافر دی او ته خوارج وی کافر دی موږ مسلمان دی اوس معتزله نو لګیدل دا وی مسخره مرده کوزمو کې امر ځکه موږ ته مسلمان وي دی نه سبي مؤمن خوارج کو ته کافر وی نه سبي کافر چې دا له سبي کافر نو له سبي مؤمن چې نو مؤمن دی نو کافر دی دوی یو بل وځو کړه د دوی اصل د اصول الخمسه مدار راغلي چې دوی اختراع کې د منځنه بین المنزلتين سو منځنه بین المنزلتين یو داسې مقام دي چې سړي ته کافر اوس ناشنا غرايب ده دا منزله بین المنزلتين د معتزله او په اعتبار سره نو په احکام دنیا کې به حکم د مسلمان وي خو آخرت کې به د مسلمان نه وي راغلی یا بعض احکام په د مسلمان جاری معتزله او خوارج د مسلمانانو خلاف قتال جائز ګڼل دا یاد ساتئ خروج علی الائمه جائز ګڼل بلکې واجب ګڼل یو ناشنا نقطه ده چرته هم په تاریخ کې د خوارجو جنگ د کافرو سره نه دی راغلی او همیشه خوارج د مسلمانانو خلاف جنگ کړی دی دا په نقطه کې په تاریخ کې چرته هم خوارجو د عبدالوهاب النجدي خارجي پورې چې د ترکی عثماني خلافت خلاف پورته شو د لارس عربیه د جاسوس مرګرتیا په دغه شی راته کومه چرته هم په تاریخ کې خوارج د مسلمانانو د کافرو خلاف جنگ نه کړی ټول جنگونه همیشه د مسلمانانو خلاف کړی دا خوارج ریکارډ دی نو معتزله چې کله معتزله ودانه کول معتزله د ائمه د ولات الامر خلاف نه وتل نو د عام مسلمانانو باندې حکم د کفر نه کول دا بیا ساده یعنی د خوارج او د معتزله په منځ کې دا چې زموږ متنا عام مسلمان کوم شو کنه نو خوارج ولې ته کافر یا بالفرض صاحب الكبيره بمر شو کنه د خوارج وایي چې دا کافر د کافر حکم سره لا يصلي عليه الصلاه کنه کې د جنازه جو قبر کې نه د فرق كفن ولا نور كده معتدله ودا راينا دا دوی چې وی منزله بین المنزلتين په احکام الدنیا کې به مسلمان غړو او په احکام الاخرت کې به کافر غړو سمې احکام الدنیا کې به مسلمان غړو او احکام الاخرت کې به کافر غړو الى اخره نور تحقیق په دې کې شته فمنزله بین المنزلتين کې یو سبق دی ليس بمؤمن ولا كافر ويثبت المنزله بين المنزلتين اصحاب توبه منزله ما بين المنزلتين کې منزله الكفر والايمان فقال الحسن البصري فحسن البصري قال لي حتى لا أدنى ناخذ منه داجو فسم المعتزله دوی مسما شو په معتزله باندې یو یا دوی ځان ته خپل باندې لفظ د معتزله وي دوا او دوی بیا په دې باندې کله فخر کاوه په دې کې چې چا فخر کاوه په ثلاثه په دې کې چې چا فخر کاوه هغه کې ابو القاسم هغه کې زمخشري دي د زمخشري تخلص ابو القاسم او ځان ته په فخر باندې ویل چې چا باندې د اوسو په څوک وي وي ابو القاسم المعتزلي څوک ابو القاسم بدل څه شي ابو القاسم المعتزلي دا کبادي پنځپریان دي کنه او دا ایډي جوړی کړی ز پنځپری ما فخري په فخر نه په فخر پنځپری ما او پنځپریت په فخر دی دا ماته د معتزله او زمان دا ویل څه ما چې څنګه معتزله او ابو القاسم المعتزلي یا زمخشري ځان ته معتزلي وي او په فخر به معتزله دا شانتي دا هم بچی د معتزله دي وسم والبصم او دوی ځان مسما کا پاسما او عزل التوحید دا ځان د بحث سبب د تسم او کان یې دلې به ان شاء الله